الحمد لله وكفى والصلاة على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين قدر منو زما ورونو او خیندو الله جل شانه دې وکړي چې تاسو جوړ او روغ یې او خدای تعالی دې وکړي چې تاسو مخکینی هفته په خوشحالی او په عافیت او په عزت او په صحت کې تیر کړي او خدای دې وکړي چې اوس تاسو هم زما دا خبرونه او پروګرام تاسو ګورئ او خدای هم خوشحاله او آرام لرم قدرمنو تاسو ټولو ته زمونږ د ټلیفون نمبر په تلویزیون په سکرین باندې ګورئ هر څوک هر خور ورور که تاسو سره کوم سوال وي اسلامي پوښتنې وي او تاسو غواړئ چې ټلیفون راوکئ کولی شئ مونږ سره په ټلیفون باندې اړیکې ونیسئ او انشاءالله مونږ به تر خپل وس مطابق تاسو ته د هغه سوالاتو جوابات ووایو خدای دې وکړي چې تاسو جوړ او روغ یې قدرمنو الله جل شانه په دې صورت کې فرمایي ویل لکل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب ان ماله اخلده الله جل شانه په دې کې اولنی آیت کې فرمایي اشاره کوي هغه کسانو ته هغه بندگانو ته چې په خلکو کې په جامعه کې په یو بل باندې عیبونه لګوي پروردگار هغه عیب لګوونکو یا بد ویونکو ته پروردگار عالم خیرا کوي او الله جل شانه د دوی هغه نتیجه بیانوي او د دوی دپاره سخت عذاب وعده کوي پروردگار هغه عیب ویونکي په جامعه کې هغه مسلمانان هغه د خدای بندگان چې په یو بل باندې عیب ویونکي دي او بد ویونکي دي یو بل ته الله جل شانه فرمایي داسې کسان دې هلاک وي هلاک دي هغه بندگان زما چې څوک په یو بل باندې عیبونه وایي عیب لګوي یو بل پسې غیبت کوي سپک وایي او یو بل په یو بل باندې تهمت لګوي هغه هم د دنیا په کارونو د دنیا د څو ورځې زندګۍ د دې دنیا هغه لږ عمر د خدای په نافرمانیانو کې تیروي او د خدای د قوانینو خلاف تیری او د یو بل زړه دردوي او خپل ځان خوشحاله کوي او شیطان خوشحاله کوي پروردگار د داسې کسانو باره کې فرمایي هغه کسان چې څوک د یو د بل غیبت کوي او یو بل شرموي په جامعه کې الله جل شانه فرمایي داسې کسانو دپاره هلاکت ده
د داسې کسانو دپاره سخت وعید د سزا د پنز د خدای باندې ځکه الله جل شانه فرمای ویل لکل همزه لمزه هلاک دی لکل همزه لمزه هلاک دی هر عیب لګون کی او بد وین کی هلاک دغه کسان چې څوک عیب لګوي بد وایي په یو بل باندې دوی د هلاک وي او دوی هلاک دی د دوی دپاره سخت وعید او سزا ده دنیا کې د دوی دپاره لهم فی الدنیا خزی ولهم فی الآخرت عذاب عظیم په دنیا کې به هم شرمیدلی او ذلیل وي او په آخرت کې به هم د دوی دپاره سخت عذاب وي لکه نن زمونږ د مسلمانانو په جامعه کې قدرمنو ډیر مونږ داسې وینو او ګورو یې چې د یو د بل سپکه په مجلس کې بیانول په ناحقه باندې د دنیا په هغه عمراتو کې د دنیا په د زندګۍ په ارتباط سره چې وګورو د چا نه د که لږ خوا بده سوله یو بل سره د لږ داسې خبره کته او پورته سوله د دنیوي حساب باندې او دی به په یو بل پورې بس معامله لږ غوندې ګډه وډه سوله نو بیا یو بل پسې سپکې کول او یو بل باندې عیبونه لګول د دنیا د رزیلې او ذلیلې دنیا په وجه باندې لیکن الله جل شانو فرمای دغه کسانو ورځ د آخرت هیره کړې ده آیا دوی دا هیر کړي دي چې پروردګار ته ورتلل سته او خدای ته ورځو او پروردګار به د هر عمل که نیک وي او که بد وي د دې حساب به د بندګانو سره کوي ځکه الله جل شانو فرمای ویل لکل همزه لمزه هلاک دی هغه بندگان زما هغه بندگان چې څوک عیب لګوي په یو بل باندې بد ویون کې په یو بل باندې الذي جمع مالا وعدده الله جل شانه فرمای بل په دې بل آیت کې الله جل شانه اشاره کوي هغو بندگانو ته چې چا مال جمع کړی الذين هلاک دي الذي هغه کسان جمع مالا چا چې ټول کړی ده جمع کړی ده او ذخیره کړی ده مال وعدده او شمار یې کړه مال مال یې ټول که او ذخیره یې که او بیا یې وشماره چې څو روپۍ دي او بیا یې هلته ذخیره که او کیښود په اکاونټ کې په بانک کې الله جل شانه فرمایي هغه کسان هم هلاک دي او هلاک دي وي هغه کسان څوک چې مال جمع کوي او پیسې ټولوي او ذخیره کوي او بیا یې شماروي ښه په محفوظ جي کې کیږدي په اکاونټونو کې کیږدي الله فرمایي یحسب ان ماله اخلده ګمان کوي دا بندگان زما ان ماله یقینا دا مال د ده دپاره اخلده همیشه به وي ده سره دې کې هغه مالدارو ته قدرمنو اشاره کړې پروردګار عالم هغه مالدار یا هغه مال جمع کوونکو ته خدای تعالی په دې کې اشاره نه ده کړې کم مال جمع کوونکي چې مال ټولوي او مال حاصلوي تجارت کوي لیکن د حلالو په حلاله طریقه باندې تجارت کوي او راټولوي هغو ته اشاره نه ده په دې کې هغه مالدارو ته اشاره ده چې دی مال ټولوي او د مال د ټولولو په غم کې شپه او ورځ مبتلا او گرفتار وي لیکن د سره دا فکر نه وي چې آیا دا مال زه راټولوم د حلالې طریقې نه ده که د حرامې نه ده
که حلال وی که حرامی که په حلاله طریقه حاصلیږي او که په حرامه طریقه حاصلیږي دی په دې غم کې نه ده د حلال او د حرامو لیکن په دې غم کې دی او په دې فکر کې ده چې دا مال څنګه ذخیره کړم د حلال او د حرامو په غم کې نه ده چې دا کاروبار زه کومه دا بزنس زه کومه آیا دا د حلالو ګټه ده که د حرامو ګټه ده نو الله جل شانه د داسې کسانو په باره کې فرمایي چې دوی غم د دی نه کوي فکر ورسره نسته چې آیا دا پیسې زه ګټم دا کاروبار مې خلاص کړی دا بزنس مې خلاص کړی دا دکان مې خلاص کړی دا تجارت څه کومه آیا دغه تجارت د اسلام په چوکاټ کې دا او که نه ده آیا د دې ګټه راوړل ما ته حلال دی او که حرام دی لیکن د سره دا غم او فکر نه وي شپه ورځې په ټولولو کې وي هغو کسانو ته خدای تعالی اشاره کوي بل هغه کسانو ته خدای تعالی اشاره هم کوي چې کاروبار تجارت د حلالو خلاص کړی لیکن حلال طریقې باندې دا مال حاصلوي لیکن چې کله راوړي په دغه مال کې زکات د خدای حق هغه فرض کړی زکات نه ورکوي او د غریبو د مسکینانو حقوق نه ورکوي او ټول کړی ده الله د هغو ته هم اشاره کوي او پروردگار په دې کې هغو کسانو ته هم اشاره کوي هغه کسبګرو ته هغه تاجرانو ته هغه بزنسمینانو ته پروردگار هم اشاره کوي چې کم کسان په حلال تجارت کې اخته دي لیکن کله وخت داسې وخت راسي دا خپل حلال تجارت حرام وګرځوي یعنی دروغ پکې وایي قسمونه په تجارت کې خوري او هغو کسانو ته هم پکې اشاره ده چې کم کسانو ته خدای تعالی حلال مال او دولت ورکړي او دی وخت ته ګوري په بازار کې وګوري چې دا مال په کم وخت کې ارزانه کیږي چې کله ارزانه سي دی ورسي دا ټول مال را واخلي له دې بازار نه پیسو باندې واخلي او ټول را جارو کی ټول دی واخلي او بازار خالی کی او رای وړي ذخیره یې کی بیا سې کله دا مال قیمته سي بیا یې بازار ته را وباسي او خرڅوي هغه وخت کې چې ارزانه وي ټول واخلي او چې کله قیمته سي بیا یې بېرته را وباسي غریبانان او مسکنان پې خوار او زار کی او هغه مسکنان او غریبانان سي هغه قیمتي وخت کې د دوی وس نه رسیږي او د مال هغه قیمتي وخت ته ساتلی او را وایخلي او بیا یې خلکو ته بازار کې عرضه کې او خرڅې کې پیسې پې وګټي ذخیره یې کې ذخیره کې دا پیسې ځان ته هغو کسانو ته هم خدای تعالی اشاره کوي ځکه الله جل شانو فرمایي هلاکت دی وي هلاک دی هغه زما بندگان هغه بندگان خدای هلاک کړي دي او هلاک بی کی او پروردگار به ورته مال نست او نابود کی سی دی کم بندگان څوک سی تجارت د حرامو کوي په حرامه ذریعه باندې مال حاصلی په قسمونو باندې مال حاصلی او په دروغو باندې مال ذخیره کوي او یا د حرامو هغه ذریعو باندې مال حاصلی د حرامو تجارت ده د شرابو دکان ده رستوران ده په هغه کې د خنزیر غوښې حرامې غوښې خرڅوي او داسې نور کاروبار ده پروردگار د قمار جای خلاص کړی سینما یې خلاصه کړی داسې نور هغه د رزق د ګټلو د پاره چې کوم هغه حرامې لارې دي او دی د حرامو لارو نه حاصلي پروردگار د هغه باره کې فرمایي الذي جمع مالا وعدده هلاک دی هغه کسان چې څوک جمع کوي او ذخیره کوي مال وعدده رای وړي دا حرام مال او شماری کی خوشحاله سی پې الله فرمایي یحسبو
گمان کوي دا زما بندگان ان ماله اخلد یقینا دا مال بدل ر همیشه وي قدرمنو اغه مال او دولت همیشه خو انسان فکر کوي لیکن انسان به دې مال سره همیشه نه وي الله فرمای کلا لينبذن في الحطمه کلا ندداسه لينبذن او به غرزولې سي دا د حرام و مال ګټون کوي به او غرزولې سي او به غرزوي خدای تعالی في الحطمه په حطمه کې به غرزي الله فرمای وما ادراک ما الحطمه تاسو څه پويږي او په دې خبر یې چې دا حطمه چی شي ده الله رسته تعریف کوي نار الله الموقده دغه اور د الله تعالی ده الموقده سی بل کړلې سوی ده هغه دوزخ ده هغه اور د جهنم ده دا حرام مال ګټون کوي به په ورځ د قیامت په دې اور د جهنم کې پروت وي الله جل شانو فرمای په بل آیت کې فرمای خدای تعالی به د دغه مال ګټونکو په حرامه طریقه باندې سه چا مال ګټلی او ذخیره کړی وي د دغه سه کسانو به په ورځ د قیامت دغه مال به د اور القور ته وګرځيږي الله فرمای وجباهم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم خدای تعالی به د دوی مخونه شاگان او شا او مخ ټول بدن به په دا او داغي او خدای تعالی به په اوسوځي داغونه به ورکې دا مال به د دوی د سرو د سر اوره القیب ورته جوړي کې خدای تعالی او دا مال به د دوی د پاره د سور ور القه جوړه سي او د دوی بدنونه به پیسو زول کیږي الله به ورته فرمای هذا ما کنستم لانفسکم دا هغه مال ده سي تا خزانه کړی وو تا ذخیره کړی وو فذوقوا ما كنتم تكنزون او څه که دا مال هغه سي تا خزانه کړی وو ځان ته زما قدرمنو حرام مال ګټل یا حرام مال ذخیره کول انسان دی فکر وکړي قدرمنو وګوري په دې دنیا کې الله فرمایي فانظر کیف کان عاقبۃ المکذبین ای زما بندگانو وګوري په دې مځکه فانظر کیف کان عاقبۃ المکذبین الله جل شانو فرمایي وګوري ای زما بندگانو څه حال وو په دې مځکه کې د هغه کسانو چې چا په خدای باور نه وو او د خدای دین ته نسبت د دروغو کو د غو د انجام وګوري زما قدرمنو قارون هم مال درلود پروردگار په مځکه کې غرق مځکه ورته وچاودله په سبب د مال او دولت سره غرق سو د خدای حق زکات نه ورکو حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام ته نه د خدای حق وغوښته او د دا اویلې چې وګوره اول خو دې په موږ باندې پیغمبري ثابتوله اوس د هغه را باندې ثابته کړله او ځان د پیغمبر که په موږ د اومانه اوس د زموږ مالونو ته دام ویښئ زموږ نه مال اخلي او دغه قارون د موسی علیه السلام باندې تهمت ولګو او تهمت د پاره یو چل او فریب ورته جوړ که الله جل شانه قارون وشرماو او الله فرمای ان قارون کان من قوم موسی فبغى عليه الله جل شانه په سبب د دې سره مال سره دومره محبت د قارون دومره مال او دولت وو چې د مال او دولت د خزانو هغه کلیان به پوخانو باندې بارولې چې چا به وړلی نسو لیکن څه سو د قارون مال مالم ته نه پاتې سو او دی په هغه مځکه کې خدای تعالی مځکه ته امر وکړ او مځکه د ده د پښو لاندې داسې دوش اغس وله ټوټې سوه او دی پکې ورو غورځېده همداسې د مځکې ځان ته راکش که او تری تپ یې که نیست او نابود یې که نو راغلو قدرمنو مال د انسان دپاره همیشه نه وي انسان په دې دنیا کې همیشه نسته
د څو ورځو دنیا ده دا د څو ورځو زندگی ده قدرمنو ګورو مونږ او تاسو په دې مځکه په دې د خدای په دې مځکه کې خلک ګورو بادشاهان ګورو میلیونران ګورو څومره دنیا یې ټوله کړې لیکن چې کله مړ سي هغه ټوله دنیا یې پاتې سي نو خدا خود دنیا هیڅ فایده ما او تا ته ونه کړله چې ټوله وي او زما د تا په درد ونه لګېدله څه وخت یې ټوله وو مال هغه مال ده دنیا هغه دنیا ده چې د خدای په لار کې ولګې دنیا او دولت هغه ده چې په خپل ځان یې وخورې په خپلو اولادو یې وخورې جامعې ته خیر ورسې خلکو ته خیر ورسې غریب او مسکین زړه پکې وساتې او د خدای حق زکات پکې ورکې قدرمنو نن مونږ ډېر الحمدلله که زمونږ دغه د وطن میلیونران دغه واکداران د وطن ګورو یې مونږ او تاسو قدرمنو دنیا ټولوي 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 سې ټوله یې کړله د خارج بانګو کې واچوي د خارج بانګونه اکاونټونه یې پرې ډک کړي دي کله ورځ راسې ورته سې یا یې څوک مړ کي یا خپله مړ سي بیا دومره معلومات یې خپل ورثه او فامیل ته نه وي چې په خارج په بانګو کې څومره پیسې ویښې وي او څه سولې خدای ته مختورۍ او په دنیا کې هم تینه ګټه او فایده وانهاخیستله نو هغه مال مال نه ده کم مال سه انسان هلاکوي کم مال هغه د خیر مال نه ده هغه مال د خیر او د خوشحالۍ مال نه ده کم مال او کم دولت سه خلک د خدای د عبادت نه لري کی د خدای نه لري کی او زړونو کې بغض او تکبر او لوی پیدا کوي هغه مال نه ده مال هغه مال او دولت ده سه انسان کې نورم عاجزی راسي او انسان خدای ته نږدې کی د فقیر او د مسکین او د غربا او پکې حصه وګرځي او د خدای د دین خدمت پکې وکي او خپلې وخوري اولاد باندې مصرف کی دغه مال مال د خیر ده ځکه مولانا روم هغه شعر وایي سه آب اندر زیر کشتی پشتی کشتی است اوبو د کشتی لاندې دا د حفاظت د کشتی د پاره دی کشتی په روانه وي لیکن چې کله اوبو را زیات سولې د کشتی مابین ته راغلې آب در کشتی هلاکت کشتی است اوبو په مابین د کشتی کې دا هلاکت د کشتۍ د کشتۍ هلاکه کیږي معنا په کشتۍ ډوبیږي او سه څومره خلک پکې سپاره دي په دې کشتۍ کې هغه یې ټول ځان سره هلاکه کړل نو دنیا سه د خدای په لاره کې مصرف کې د غریب او د مسکین زړه پکې وساتي د خدای عبادت هم پکې کې خدای هم پکې خوشاله کې او د خدای د لارې خدمت هم کې او خدای دې نه یې هېر کړي داسې دنیا او دولت خدای درکړي چې د خدای عبادت د خدای ذکر هم پکې کې خدای ته دې رجوع کړي او شکر هم ادا کې په هر دقه او په هر لحظه باندې نو بیا دغه مال مال د خیر ده دغه مال داسې انسان ته نه ګټه اخلي لیکن چې کله دغه مال او دولت محبت زړه ته کته سو د زړه سره تعلق پیدا که نو بیا دغه مال او دولت د انسان د پاره سبب د هلاکت د انسان ګرځيږي هغه داسې بیا په انسان کې لویی راولي غرور راولي تکبر راولي او پروردگار دو شیان دی چې په دې دوو کې یو شی ډیر خوښ ده او یو شی نه ډیر پروردگار نفرت کوي پروردگار ته عاجزی ډیره خوښه ده خدای عاجز بندگانو ته درجه ور لوړوي د عاجزو د غریبو د فقراو د مساکینو او بې کبره خلک خدای تعالی ته ډیر مقام لري او خدای سی یوازنی نفرت کوي او د خدای بد راضی ته نه هغه کبر او غرور ده نو چې کله دغه مال او دولت تعلق نیو د انسان د زړه سره او دا زړه جای د خدای د ذکر ده دغه جای د خدای د پیزندلو ده دا زړه
پزړه کې به د خدای ایمان وي د خدای ذکر به وي د خدای پیژندګلوي به پزړه پورې تعلق لري او دغه زړه مقام د ذکر الهی ده ځکه الله جل شانو فرمای الا بذکر الله تطمئن القلوب نو دا قلب د خدای د ذکر د پاره ده او چې کله د قلب کې تعلق د دنیا او دولت ور سره سو د خدای ذکر نه غافل کړل نو بیا د انسان پوسیسی دغه د دې لپاره سبب د هلاکت ګرځيږي ولې چې کله مال او دولت تعلق په زړه پوری ونیسي انسان کې غرور راځي انسان کې تکبر راځي لوی راځي فخر راځي او فخر او غرور پروردگار نه خوښي الله فرمای ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا الله جل شانه فرمای انه لا يحب ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا پروردگار محبت نه کوي دوستی نه کوي د رحم په نظر او د رحمت په نظر اغه بندگانو ته نه ګوري چې څوک فخر او تکبر او غرور کوي لوی کوي لوی د پروردگار نه ده خوکه زکا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمای الله جل شانو فرمای الکبر و ردائی کبر او لویی او غرور دا زما صادر ده او د خدای سره غرور او تکبر او لویی خای بنده بچی شوی چې دغه غرور او تکبر بچی شوی په بنده باندې اعتبار کمه ده انسان به غرور ولی کی انسان دی وګوري سی یو د قباد دی ما یو رز مخ کی یو سات مخ کی بادشاه و یو رز یو سات باد وګوري گدا سی یو سات مخ کی وګوري سی خلق مخ کی شان او شوکت خدای ورکړي لیکن یو سات باد وګوري په سبب دی غرور او تکبر سره د اند خلکو دی پخو اغه خاوري سی انسان وګوره د انسان به غرور او تکبر چی شوی هغه انسان چې په غو باندې یو سات وګوري جوړ وي بل سات وګوري چې هغه مریض وي یو سات وګوري چې خوشاله بل سات وګوري چې خفه په غم کې یو سات وګوري مالدار او دولتمند وي بل سات وګوري فقیر او محتاج وي نو راغلو قدرمنو سی غرور او تکبر د انسان سره نه خایي ځکه الله جل شانو فرمای سی دا کبر لویی او غرور د مال صادر ده اغه خدای سره غرور او تکبر هم خایي ځکه خدای کې تغییر ناراضي اغه خدای چاته عاجز نه ده اغه خدای چاته محتاج نه ده اغه خدای چاته احتیاج نه لري انسان خو په هر لحظه او په هر سکند محتاج ده په یو حال نه ده په هر حال ده یو سات مخکې ګوري جوړ ده بل سات مخکې وګوري چې مریض وي او یو سات مخکې وګوري چې روان وي بل سات وګوري چې خبر راځي چې مړ د وفات د جنازه خلکو روانه کړې د قبرستان خواته نو کبر او غرور د انسان سره نه زیبي او نه ښایي نو ځکه الله جل شانو فرمای اغه مال د خیر او د سعادت مال ده اغه دولت د خیر او د سعادت او د خوشحالی دولت ده چې کم انسان اخری او په غریب او مسکین باندې مصرف کی خدای پر راضی کی ځکه مونږ او تاسو قدرمنو هر وخت کې وایو په دعا کې اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه خدای راک ماته په دنیا کې حسنه نیک دولت خدای حلال دولت مال او دولت می نصیب کې په آخرت کې خدای حسنه او نیکی می نصیب کې نو خدای نه چې غواړو هغه دولت وغواړو چې خدای ته نږدې کې خدای نه هغه دولت او نه غواړو چې هغه له خدای نه لري کې بغض او تکبر او لویی په زړه کې راځي او تکبر او لویی دا سبب د هلاکت د انسان ګرځيږي ځکه الله جل شانه هم فرمای خدای تعالی فرمای اغه کسان هلاک دی چې څوک مال ذخیره کی او ای ویش ماری او غریب او مسکین هیر کړي
او دی دا گمان کی ان ماله اخلد دا مال به ما سره دائم وی مال به دولت به ما سره وفا و کی همیشه به ما سری لیکن الله فرمای کلا ند داس لینبذن فی الحطمه دی به سبب د دې مال او دولت سره دغه حرام مال دولت سره د ټول کړی ده دی به په حطمه کې او غورځولی سي او هغه حطمه اور د جهنم ده داسې اور ده التي تطلع على الافئده دغه اور به احاطه وکړي په دې جهنم کې په زړونو باندې د دنیا په اور کې که سړی وسوځېږي په مرور د سوځولو سره انسان مړ کوي او د جهنم داسې اور ده چې سوځوي به او زړه ته به رسېږي درد دی لیکن انسان به نه مړ کوي په عذاب کې به وي زړه به سوځي زړه ته به تکلیف رسېږي او دا اور به احاطه په زړه باندې کړي لیکن مړ کېږي به نه په دې وجه سې دی به په دې جهنم کې په عذاب کې وي په سبب د نافرمانۍ سره انها علیهم مؤصده یقینا دی به خدای تعالی په بند کړی وي په دې اور به احاطه کړي اور کې به بند وي نو قدرمنو الله جل شانه د مونږ او تاسو ته د داسې حال نه د خدای اوساتي او پروردگار دې په مونږ او تاسو باندې دا دنیا دا لږ ژوند د دنیا دا څو ورځې د سفر ژوند د خدای دې په مونږ او تاسو باندې په عبادت او په اطاعت کې تیر کړي خدای تعالی دې مونږ او تاسو د غرور او تکبر نه اوساتي قدرمنو دغه وخت او ساعت چې مونږ ژوندي یو دا سه سا مونږ خوري او دا سا وزي او داخليږي او خارجيږي او حياتي او ژوندۍ دغه لوی سعادت ده دغه لوی خوشبختی ده دغه لوی هغه د مونږ لپاره بهترین نعمت ده چې دا اوس ژوندۍ او خدای ته رجوع کو د خپل ګناهونو عفو او غواړو د خپل پروردګار خدای تعالی هم د هغه وخت نه اوساتي د هغه ساعت نه هم د خدای اوساتي چې مرګ راسي او توبه وخت هم راته پیدا نسی بدترین مرگ به د انسان دپاره هغه مرگ وي چې دې ته د سره د توبې وخت هم میسر نسی د توبې وخت هم ورته برابر نسی او بې توبې له دنیا لاړ سي بدترین به هغه مرگ وي د انسان دپاره نو زما قدرمنو خویندو او وروڼو مونږ ټول ګناهګار یو ټول سې واخله هر انسان د بنی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمای کل بنی آدم خطاون هر بنی آدم هر انسان دا خطاکار ده لیکن و خیر الخطائین التوابین پیغمبر علیه الصلاه و السلام فرمای اغه بهترین په اغه گناهګارانو کې اغه بهترین انسان ده التوابین سې دی توبه باسي گناهګاران خو ټول یو ګناه له مونږ ټولو نه کیږي که نر ده که ښځه ده که وړه که غټ ده که اوړ ده که ځوان ده که سپین ږیری ټول په ګناهونو کې مبتلا یو قدرمنو ټول ګناهګاران یو لیکن د ګناه نه وروسته توبه کول خدای ته رجوع کول هغه پروردګار ته نیک بنده ده ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای هر انسان ده خطاکار ده هر بنی آدم خطاکار له خطا سره له خطا نه خالی نه ده لیکن بهترین په خطائینو کې هغه توابین دي چې توبه باسي خدای ته خدای ته رجوع کوي د خپلو ګناهونو مغفرت د خدای نه غواړي دغه بهترین انسان ده د خدای په درگاه کې د خدای په نزد باندې قدرمنو د دنیا دا ژوند داسې ژوندي او دا د مونږ دپاره لویه نیکبختي ده دغه یو موقع خدای تعالی را کړی ده چې د خپلو ګناهونو مغفرت خدای نه وغواړو بخښنه وغواړو ځکه الله جل شانو فرمای توبو الی الله جميعا ایها المؤمنون ای زما بندگانو توبه وباسئ خدای ته رجوع کوي ټول پروردگار نه طلب د بخښنې وکي ایها المؤمنون ای مسلمانانو الله نه فرمای ایها الکافرون الله فرمای ای مسلمانانو ای ایمان په خدای لرونکو د خدای نه طلب د بخښنې وکئ مخکې د مرګ نه څومره ګناهونه هم کړي قدرمنو هر سړی زما خویندو وروڼو هر سړی چې خپل ګریوان کې سر ښکته کړو څومره خدای ته ملامت یو
مونږ بخپل گناهونه زمونږ او تاسو د حساب نه وتلی دي لیاد موتلی سے چمرا گناہونم کڑی لیکن آغا پروردگار پا یو توبہ باندے پا یو عاجزی باندے سے خدای تا عاجزی وکو او سر دے پی خیمانی خدای تا ٹیٹ کو پروردگار ٹھول را معاف کبی منگو تاسو کو او گورو دی انبیاء علیہ السلام آغا تاریخ دی پیغمبرانو گورو پیغمبرانو نصب کل خطا و گناہ او کل به خطا تینه وسوا سهوه به تینه وسوا فوراً به خدای تروجو کرده حضرت آدم علیه السلام نسی کل خطا وسوا سهوه وسوا فوراً پروردگار تروجو کرده پروردگار اغا سهوه و خطا ور معاف کرده الله چل دی توبی ورخی ربنا ظلمنا انفسنا ایزما پروردگارا منگ ظلم کرده پخپل زان بانده وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين خدایا کما اونبکه خدایا کما تبخنه اونکه ما معاف نکه پروردگار زبد نقصان مند و خطا کارانو نو گرزیگم خدایا د ظالمانو نو گرزیگم پروردگار ته مونږ معاف کې خدایا ته مونږ تعفو وکه انبیا اون سهو و خطا سبس اوس ولا پروردگار ته بیروجو وکړه حضرت موسیٰ علیہ السلام واقعہ ہم تاستا معلوم ہے سکل آغا یو سڑی سر پلار باندے معاملہ سولا سکل حضرت موسیٰ علیہ السلام چپیڑا ورکڑا پا یو چپیڑا باندے دی لار مرسو اگر کدی حضرت موسیٰ قصد دانو دای عظم نو سی زدتا دم را ضرر رسوم سی دی مر کما لیکن زما پا دیوی چپیڑا دی مر سی لیکن آغاو سی سهو و خطا تینا اوسوا اغم دی قبطی پا یو بل مظلوم بانده دا یو سڑیو دی قبطیانو دی قومنا سی حضرت موسیٰ را روانو دی دوارو جنگو پا یو مظلوم بانده ظلم کو او دی پی زورورو اغی را چپا کردی وحی حضرت موسیٰ پا مابین که صلح کولا مکو دا کار او نصیحتی ورتا کو اغور سر زور شروع که حضرت موسیٰ و چپڑاخ ورکا دی اصلاح دی پارا اگر که قصد دی دانو لیکن اغب دیو چپیڑ بانده وف لار مرسو اللہ جل شانهو تا حضرت موسیٰ علیہ السلام پروردگار تا فوراً رجوع کلا او ارتوائی سے خدایا دا عمل سی مانا اوسو پروردگار دا عمل سی مانا اسو خدایا دا حازا من عمل الشیطان انہو عدو مضل مبین خدایا دا عمل سمانو سے دارش دا شیطان اغا وسوسیوی او دا شیطان زمانگ دی پارا دخمن دا او منگ غوار سی گمرا کی او ویوی لی فوران خدای تروجو کرد فرمائی قال ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی اے زما پروردگار ما پخپل نفس بانے پخپل زان بانے ظلمو که فغفر لی خدای اتما تا مغفرت تو که خدای اتما اوبا که دا گناہ دا سهو خطارت معاف که اللہ جل شانہو فوراً ورطوئے فغفر اللہ پروردگار ورطا عفو اکرا بکنے اکرا اگا خطاو سهوینا ارتیر سو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی اے خدای بندگانو اے مسلمانانو اے پا خدای ایمان لرون کو خدای تا رجوع کی او خدای تا توبہ باسی او دز پا ورس کل سلوار خدای تا توبہ کوما او خدای نا دخپلو اغا عملونو عفو بخن غارم که چرت خطاو سهوران سوی زمونگو تاسو خوک پیغمبر اغا پیغمبر سے مخکینی و رستنی ورطا خدای تعالی معاف کردی دی اغا پیغمبر سے پروردگار دی دپ مخ بانده دی دپ روی بانده طول دنیا پیدا کردی او اغا پیغمبر سے پروردگار دی تمام عالم دی پار رحمت للعالمین را لے گلی اغا پیغمبر زمانگو تاسو دی ورز سلوار خدای تا توبه باسی خدای تا رجوع کوی او پروردگار پا توبه بانده دیر خوشحالی گی زمان خوگو ورونو او خویندو اللہ جل شانو فرمائی ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین پروردگار محبت او دوستی کی
توبه ویستونکو سره او پاکو او متطهرو نیکانو صالحینو سره خدای تعالی محبت کوي. نو که زمونږ او تاسو زړونو کې غرور او تکبر راغلی، کم وخت نه یو پوسوي زمونږ په زړونو کې غرور او تکبر وي، سوی وی مونږ نه مونږ په نا خبر یو، ظلم سوی پردی حقم پنه په سهو او خطا کې رانه خړلې سوی، او مونږ رجوع کو خدای ته د خپل ګناهونو عفو او مغفرت د خدای نه غواړو. پروردگار به زمونږ ګناهونه را معاف کړي. قدرمنو، په ورځ د آخرت په ورځ د قیامت کې به سرخرو یو، خوشاله به یو. هغه قیامت چې هلته بیا هغه د قیامت ورځ چې هلته بیا هیڅ پښیمانی هیڅ زاری هیڅ شی د خدای په حضور باندې هلته کار نه کوي. هر څه چې کار کوي په دغه دنیا کې، که زاری ده که عاجزي ده که توبه ده که خیرات ده که نیک عمل ده که مونځ ده که روزه ده، خلکو ته نیک خبرې خلکو ته لاره ښودل، دا ټول په دې دنیا کې کار کوي او د دې ګټه به په آخرت کې اخلي. په آخرت کې نه څوک د چا سره نیکی کولی سي او نه څوک کوي ورسره، نه چا سره وخت سه چا سره نیکی وکړي. هر سړی به په خپل غم کې وي او په خپلو خولو په خپل غم کې به ډوب پروت وي، او دا به چغې وي او خدای منډې به وهي چې د لاره دی د کامیابۍ ځان ته پیدا کړي. لیکن کامیاب انسان به هغه وي چې په ورځ د قیامت د خدای په حضور کې پاک وي او ځان پاک ساتلی وي. قدرمنو، پاک خو ځانونه نسو ساتلی، لیکن خدای ته لاسونه د مغفرت، خدای ته د خپلو ګناهونو هغه ورمخکې کول او د خدای نه طلب د بښنې کول. خدای تعالی فرمای: یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله. وای زما پیغمبر، ای محمد، وای زما د بندگانو ته، وای د خپل امت ته، یا عبادی الذین اسرفوا، ای زما بندگانو، تاسو په خپلو ځانونو باندې ظلم کړی دا، زیاته هم کړی دا، عدول هم د حق نه کړی، تجاوز هم کړی د حق نه، د خدای دی قوانینو نم تجاوز کړی دا. یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم، په خپلو ځانونو باندې ظلم کړی دا، لا تقنطوا من رحمت الله، زما له رحمت نه مه نا امیده کیږی. ان الله یغفر الذنوب جمیعا، داسې پروردگار ته تاسو رجوع کوئ چې هغه به ستاسو ټول ګناهونه در معاف کړي. نو خدای دې وکړي قدرمنو چې مونږ په دې خپل زندګۍ کې په دې خپل حیات کې خدای ته رجوع کړو، د خدای نه د خپلو ګناهونو مغفرت او بښنه وغواړو. قدرمنو، زمونږ د اعلاناتو وخت ده، انشاءالله تاسو مونږ سره اوسیږئ. انشاءالله څو دقیقې بعد به تاسو په حضور کې بیرته حاضریږو. خوشحاله او آرام اوسیږئ، مونږ سره اوسیږئ. الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء
قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا صدق الله مولانا العظيم قدر منو الله جل شانه دي وكي سمونگو تاسو په دې خپل مختصر زندگی کې د خدای تعالی اطاعت او عبادت کو خدای خوشاله کو قدرمنو بهترین شخص او بهترین انسان هغه انسان د خدای په نزد باندې چې خدای راضی کی خپل پروردگار راضی کی نو زمونږ او تاسو قدرمنو دا د دنیا د لګ زندگی دا د دنیا مختصر زندگی مخکې له هغه نه چې پروردگار په ورځ قیامت کې مونږ او تاسو سره حساب او کتاب کوي مخکې له دې نه چې سترګې راباندې پټیږي او مخکې له دې نه چې د تورو خاورو ته ځو خپل پروردگار خوشحاله کړو څومره که مونږ او تاسو ګناهګار یو څومره له ګناهو ډک یو څومره خطاوې ګناه هم کړي لیکن الله فرمایي ان الله یغفر الذنوب جميعا ای زما بندگانو ستاسو ټول ګناهونه به زه در معاف کړم لیکن که تاسو توبه وایستله که تاسو خدای ته رجوع وکړله که تاسو خپل پروردګار وپیژانده نو زما قدرمنو هر پیغمبر زموږ او تاسو پیغمبرانو بسې کله به تینه سهوه وسوه کله به داسې یو کار تینه وسو چې خلاف به و نو خلاف د خدای قوانینو بو سهون به وسوتینه دوی به فورا خدای ته رجوع وکړله تاسو ټولو ته بهتره قصه معلومه ده د یونس علیه الصلات وسلام چې کله د ماهی خولې ته ځي د خدای د امر انتظار یې ونه کړه بې صبري وکړه په مابین د قوم کې تبلیغ یې کاوه قوم نافرمان و داسې وخت و زمان راغی چې دا یې ډیر په تکلیف کړ حضرت یونس علیه الصلات وسلام بې صبري وکړه د خدای د فرمان انتظار یې ونه کړ خپل کلی خپل قوم یې خوسې کړ لاړه په کښتۍ کې سپور سو د کښتۍ چې د بحر کښتۍ چې د بحر مابین ته رسیږي په خورېدو سوله کښتۍ په ډوبېدو شروع وکړله کښتیوان امر وکړه غږ یې وکړه وایي څوک سته څوک داسې په دې کښتۍ کې موږ سره ده چې د خدای د د خپل د مالک د نافرمانۍ د خپل د مالک نه راتښتېدلی او د خپل د مالک بې اجازې راغلی او په دې کښتۍ کې ناست ده حضرت یونس علیه الصلات وسلام لاس جک وایي زه یم او دا یې وکړه چې ټوله کښتۍ غرق کېږي نو همدا چې د خپل مالک د امر خلاف کار کړی نو وروایه چې وایي د دریاب ته چې کله ورغورځي ماهی ورته خدای برابري او د ماهی خولې ته ورځي او ماهی خپل خېټې ته تیروي زما قدرمنو حضرت یونس علیه الصلات والسلام الله جل شانه فرمایي وذنون اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات الا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين هغه یونس علیه الصلات والسلام د خپل سهو او خطا په باندې پوه سو او فورا په هغه تورو تیرو کې مفسرین فرمایي تورو تیرو کې آواز وکړه کومې تورې تیارې وې یو خو د مایی خېټه وه توره تیاره وه پکې بل شپه وه په دې بهر کې د شپې وخت او بل د بهر هغه تیارې وې پکې او یونس علیه الصلات والسلام په دې تورو تیرو ظلماتو کې د پروردگار دروازه ټکوي او آواز کوي الله اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین الله ته آواز کوي ای زما پروردگارا لا اله الا انت سبحانک نسته دی لایق د عبادت مگر ته لایق د عبادت دی انی کنت لا اله الا انت سبحانک ته لایق د عبادت یې سبحانک پاکي دی وی تعالی خدایا ته ډیر پاکې له هر عیب نه پاکې انی کنت من الظالمین خدایا پاکه ما په خپل ځان باندې ظلم کړی خدایا زه د ظالمانو نه وګرځېدم ما د تا فرمان ته ما د تا امر ته صبر او انتظار ونه کړ خدایا ته په ما رحم وکړې پروردګار حضرت یونس علیه الصلات والسلام په هغه تورو تیرو کې چې د بحر مابین ده او د نهنګ په خېټه کې پروت ده او په هغه تیرو کې په هغه سختۍ کې پروردگار د ده آواز اوري او خدای تعالی نجات ورکی او ماهی ته وایي چې بیرته له خېټې نه همداسې جوړ تیار را وباسه ماهی راځي د بحر غاړې ته
او حضرت یونس علیه الصلاۃ والسلام سالم لخلین برت قی کوی و تو کوی او هغه د پروردگار برته یونس علیه الصلاۃ والسلام جوړوي وغکی برته قوم ته ورلیږي. نو راغلو دې د قدرمنو مقصد زمونږ حضرت یونس علیه الصلاۃ والسلام په داسې سختی کې پروردگار دروازه او ټکول خدای ته رجوع کړه، پروردگار سختی په آسان کړه. نو په دې خاطر علما فرمای چې هر سختی کې په هر تکلیف هر قسم تکلیف سره مخامخ سولی، مصیبت سره مخامخ سوی، تکلیف سره مخامخ سوی، غم در باندې راغی، پروردگار ته دا سوال او دغه دعا دی یونس علیه السلام کوي، لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. کدی چاز دوی دا دی وای بهترین دعا ده، او کدی چاز دا نوی زمونږ خویند ورونو دا دعا باید زده کو، ډیر اسانه ده. لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. وګوري قدرمنو، الله جل شانه توبه قبول کړه، لیکن د توبې دروازې قدرمنو د زندګۍ کې په دې دنیا کې د توبې وای دومره غټه دروازه ده، د توبې دروازه دومره خدای تعالی فراخ او لوی جوړه کړي که یو تیز رفتار اس، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای یو تیز رفتار اس د دې دروازې لاندې په کلونو رفتارو کې یو سر و بل سر ته نه رسیږي، لیکن دغه دروازه د توبې په دو وختونو کې بندیږي، په دو وختونو کې دا دروازه بنده سي، بیا د بندگانو دعا د خدای په نس باندې نه قبلیږي. راځي قدرمنو چې د هغه ورځې نه مخکې چې د توبې دروازه په مونږ بنده سي، خدای ته رجوع کو، خپل ګناهونه ور مخکې کو، خدای نه د خپلو ګناهونو عفو وغواړو، او د مسلمانانو دپاره دعا دی د خوشحالی وکړو، د مصیبتونو نه د خلاصېدو دعا وکړو د خدای په نس باندې. هغه دو وختونه کوم وختونه دي قدرمنو چې د توبې دروازه په مخ د بندګانو باندې بندیږي؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای ان الله یقبل توبه العبد، پروردگار د خپل بنده دعا قبلوي، ما لم یغرغر، او کما قال علیه الصلاۃ والسلام، پروردگار د خپلو بندگانو توبه قبلی تر هغه وخته بورې چې کله د ده سا د ده د روح د حلقوم ته راسي، د اخر ته راسي، زنقدنې وي، بس په دې زنقدن حالت کې خدای تعالی په دغه وخت کې بیا د توبې دروازې بندې سي. بیا په دې وخت کې که ډیر توبې وباسي انسان، بیا توبه نه قبلیږي، لکه د فرعون. فرعون چې کله په دریاب کې غرق کیږي، ورغورځي، هغه فرعون چې د خدایي دعوه یې کړې، کله چې بحر غړپوي او غرقوي د لښکر سره، فرعون آواز کوي آمنتو برب هارون و موسی، ما ایمان راوړی د هارون او د موسی په رب باندې. جبریل امین پر راغی او د بحر په دې په دې په دې کنارو کې آواز پی وکو، په دې مخې په څپېړ وی آواز ورته کوي، آل آن و قد عصیت قبل و کنت من المفسدین، اوس وخت د توبې توبه اوس بای، ای بدبخت انسانه، ای نافرمان انسانه، او ته وی د مفسدینو د فساد کوونکو نه په دنیا کې، لیکن وخت د استرار او د سختۍ سره راغی، اوس خدای ته توبه باسي، دې وخت کې د خدای توبه نه قبلوي. همدارنګه قدرمنو، د توبې دروازه په بل وخت کې سي بندیږي، چې کله لمر د مغرب نه راوخیزي، نن خو مر د شرق نه راخیزي، کله سي د غرب نه راوخات لمر، او ټول به ویدي سهار سي راجګیږي، لمر له مغربه راختلی، او په دغه وخت کې ډیر کافران به توبه وباسي، توبه به د خدای په نز نه قبلیږي، ډیر فساق او فجار به توبه وباسي، د خدای په نز به توبه نه قبلیږي، ډیر ګناهګاران به خدای ته رجوع کړي، چې خدای توبه هم ده په دې وخت کې توبه نه قبلیږي، هغه به حجاب خویندې به په دغه وخت کې توبه باسي، خدای مونږ بد کړي و توبه هم قبوله کړه، هغه بې ستره خویندې به آواز کوي، هغه بې ستره ګناهګاران ورونه به آواز کوي، او خدای ته به وایي چې پروردګار زمونږ توبه قبوله کړه. پروردګار به وایي دغه وخت کې توبه نه قبلیږي. نو راغلو قدرمنو، هغه وخت ته را رجوع وکړو، خدای هم دې هغه وخت
نمخه توبه په خپل دربار قبول او قبول او مقبول او ګرځي نو زما خوګو ورونو او خويندو راځي سي دغه ورځ نمخه چې پروردگار کله په دې خلو باندې مهر ولګي او زمونږ لاسونه او پخې خدای ته شاهدی ادا کی دغه ورځ نمخه د خدای په حضور باندې توبه وباسو خدای ته رجوع کو خپل خدای ځان ته خپل کو خپل پروردگار راضی کو او پروردگار په چی شي راضی کیږي په دعا او په ندامت او په پښیمانی باندې په زاره او باندې په د خپل ګناهونو په مغفرت باندې او د خپل ګناهونو پیش کول خدای ته او خدای به ټول را معاف کی ځکه الله جل شانو فرمای الیوم نختم علی افواههم وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم بما کانوا یکسبون انسان به په ورځ د قیامت خدای ته به رجوع کوي لیکن پروردگار چې کله دده عملونه ګناهونه ورته مخامخ کی دی به په دغه خپله زبه باندې څنګه چې په دنیا کې دروغ ویلې دا زبه به په هغه وخت کې خدای ته تیار سي او دروغ به ووایي او پروردگار ته به وایي چې دا زما ګناهونه نه دي دا عملونه ما نه دي کړي الله به وایي نختمو علی افواههم نن هغه ورځ چې ستا په دې زبه باندې به زه مهر ولګوم وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم بما کانوا یکسبون ستا لاسونه او پښې به شاهدي ادا کی پتا باندې نو زما قدرمنو خويندو او ورونو راځي چې خدای ته رجوع کو دغه زندگی د مونږ د تاسو لپاره لوی نعمت ده مخکې لسترګو پټې دونه خدای راضی کو پروردگار خوشاله کو او زمونږ د پروګرام اخر دقایق دي او هغه پروګرام اخر ته رسیږي زما خو ګورونو او خويندو مخکې مم د عرض کړی ول تاسو نه او خواهش او تاسو نه مونږه دا امید د دل سره مونږه تشویق کوي او ور سره تاسو غمرسته او کومکونه دا پروګرام سپورټ کوي تاسو $10 او $10 زمونږ د دې پروګرام د پاره ډیر کار کوي او د دغه تلویزیون یا کوم دغه اسلامي منبع او چې نه د اسلام د خبرولو د پاره کومه ذریعہ جوړه ده دا به همداسې قائم او دائمه تاسو ته به د دین خبرې کیږي نو تاسو هغه توجه غواړو قدرمنو خدای دې تاسو خوشاله او آرام لري ان شاء الله تر روان پروګرام پورې تاسو ټول په خدای جل جلاله باندې سپارم سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته اعوذ بالله من الشیطان الرجیم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم